دی مظلوم ولست شپه ورځ خدمت کړی دی تا خدای بخلی خ په نره تبابت کړی دی د خدای نه غواړو شرمندستا قاتلان شهیدا د تبابت په اسمان استور جاویدان شهیدا د لوی ننګرهار د روغتیایي کارکونکو د ټولنې مخکینه مشر او د اورتوپیدی برخې متخصص ډاکټر شهید نوروز شینواری لومړی تلین څخه د وګی په څلورشتمه په حوزوي روغتون کې د وی غونډې په ترڅ کې یادونه وشوه چې په کې ننګرهار ولی ولایتي شورا غړو روغتیا پالو د کورنۍ غړو او ګڼ شمېر نورو ګډون درلود په ولسی او سیاسي چارو کې د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار ولی ضیاءالحق مرخیل د شهید نوروز شینواری د مړینې له امله د هغه کورنۍ روغتیایي کارکوونکو او ټولو هیوادوالو ته د تسلیت او ډاډګرنې مراتب وړاندې کړل. هغه زیاته کړه د شهید ارمانونه د پوره کېدو په موخه به د روغتیایي سکتور څخه بشپړ ملاتړ وکړي، د فساد پر ضد به جدي مبارزه وکړي، خپل سري سیم کارتونو د مخنیوي، د انسان تښتونکو او تهدیدونکو سره د سختو قانوني کړنو ترسره کېدو او نورو برخو کې به اقدامات ترسره کېدو ته لومړیتوب ورکړي. ډاکټر صاحبانو ته اطمینان ورکوم په ټول قوت د تاسو تر څنګ درې پټول قوت تاسو د دې ټولنې هغه ممتاز قشر یاست. اطمینان در کوم چې د ټولو لارو چارو څخه به استفاده کوم ترڅو ستاسو امنیت ته توجه وشي. دوستان دا اطمینان در نوموړي ویل شهید نوروز شینواری په سختو حالاتو کې د انسانانو درملنې ته دوام ورکړی و. هغه د نورو له لورې مات شوي هډوکي رغول، د روغتیایي روزنې تر څنګ په ملي فکر روزنه او مبارزه ترسره کوله او په همدې لاره کې خپل ژوند هم قرباني کړ. او دا دښمن ته دا پیام لري چې تا هغه شخص باندې لاس کېښودل چې تا به هډوکي ور ماتول او د به جوړول هډوکي فرق دا و. او زه باور لرم چې د ده دا تجربه دا ښودله چې د کافي تجربه لرودله، کافي تعهد درلودل او کافي زده کړې په دې برخه کې کړې وه او دغه برخې ته ادامه ورکوله. زه یو ځل بیا د ده د کورنۍ ته تسلیت وایم، دغه همفکرو ته یې تسلیت وایم، شاګردانو ته یې تسلیت وایم، همصنفیانو ته یې تسلیت وایم او په ټوله کې د ننګرهار باعزت ولسونه ته تسلیت وایي. اما باور لرم چې د ده لاره به د ده هم فکر تعقیبوي، باور لرم چې د ده لاره به د ده هم نظر تعقیبوي. ښاغلی مرخیل وویل د شهید په نوم د حوزوي روغتون د نوموونې په ګډون یې ټول وړاندیزونه یاداښت کړي او د قانون له مخې به پرې اجرات وکړي. په یاده غونډه کې د ولایتي شورا مرستیال محمد اجمل عمر، د عامې روغتیا رئیس ډاکټر نصیر احمد دورانی، د لوی ننګرهار د روغتیایي کارکوونکو ټولنې مشر ډاکټر ایمال زکی، د روغتیایي علومو انسټیټیوټ عامر ډاکټر حبیب الله فرومند او یو شمېر نورو د خبرو پر مهال د شهید ډاکټر نوروز شینواری په کارنامو، د هغه په ترسره شویو خدمتونو او مبارزې خبرې وکړې. همداراز یې غوښتنه وکړه چې حوزوي روغتون دي د شهید ډاکټر نوروز شینواری په نوم ونومول شي. دوی یو ځل بیا ډاکټرانو او د هغو د کورنۍ غړو امنیت ته د پاملرنې، تهدیدونو له منځه وړلو او دوی ته د ځانګړې پاملرنې غوښتنې وکړې. همداراز د شهید ډاکټر نوروز شینواری کورنۍ ته د تسلیت ترڅنګ د کرونا وایرس پر مهال د شهیدو ډاکټرانو کورنیو ته هم د ډاډګرنې مراتب وړاندې کړل. زه د ډاکټر صاحب نوروز او سره د ډاکټر صاحب امان چې د کرونا په مسله کې زموږ ډېری ډاکټران شهیدان شو، نرسان شهیدان شول، نو د هغو د تشویقولو په خاطر باندې اعلی د هغو ته هم هغه جنت نو ورکړي چې واقع زموږ امنیتي سربازان خو د امنیت په خاطر باندې د خپلې خاورې د قربانۍ په خاطر باندې قرباني ورکوي. خو دا ځلې دې ډاکټرانو دا موښودله چې ولس د قربانۍ ته هر قسمه تیار وي او په ناچیز امکاناتو باندې. جناب والي صاحب، هدف یې څه شی او شخصي غوښتنه یې نه لرله؟ غوښتنه یې د روغتیایي کارکوونکو خوندیتوب و، غوښتنه یې ناروغانو ته د لوړ کیفیت د خدماتو وړاندې کول و، د روغتیا یوه پاکه اداره یې غوښتله. د روغتیا قدرمن رئیس صاحب زمونږ د فقید رهبر دغه غوښتنه چې پاکه سوچه او د فساد اخلاص صحي اداره یې غوښتله، دا به تاسو مونږ ته پوره کوئ. دا زمونږ غوښتنه هم ده، د روغتیایي کارکوونکو غوښتنه هم ده او زمونږ د فقید رهبر غوښتنه او ارمان دا به راته پوره کوئ تاسو. نو زمونږ هیله والي صاحب محترم ستاسې نه د امنیتي ارګانونو نه ډیره مشخصه ده او هغه دا ده چې د ډاکټر صاحبانو امنیت ته، د دوی د کورونو امنیت، د دوی د اولادونو، د دوی مینخانو، د دوی تګ راتګ او د دوی د سر او مال د خوندیتوب لپاره د امنیتي ارګانونو سره په تفاهم
خاصه توجه وشي. د شهید ډاکټر نوروز شینواری ورور او د پونتون استاد مرک شینواری لټولو غډونوالو څخه مننه وکړه چې د شهید نوروز شینواری د لومړی تلین په یاد غونډه کې ورسره غډون وکړ. هغه د شهید نوروز شینواری کورنۍ ته د عدالت د قضیې د عاملون د نیولو او ټولو ډاکټرانو ته د امنیت خوندیتوب په برخه کې د ننګرهار ولی څخه جدي غوښتنې وکړه.